السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو درنو پښتنو او زموږ سونه چې مینوالي دی وخت زموږ خبرونه ګوري ټولو ته زړه تل زړه د کومې هرکلی وایم او زموږ چې څومره خبرونه دي هغه ستاسو د پاره دي ستاسو د خوښې د پاره دي ستاسو د فائدې د پاره دي او زم ستاسو قربانا ستاسو خور نادیه علي او ما سره کو کمپیر. السلام علیکم ګران قدرمنو زم لطیف الله خان عمرزی او څنګه چې نادیه خبر وکړه مونږ دغه خبرونه چې راوړې ده ستاسو لپاره ده. قدرمنو د پاکستان ټلویزیون خاص کر بیا د پی ټی وی نېشنل دا وتیره د چې تاسو لپاره ښه خواږه پروګرامونه راوړي دغه پروګرامونو کې تاسو ته معلومات هم وشي او هغه انټرټینمنټ هم وي. د دغه حوالې سره د نن چې کوم پروګرام دی ډېر اهم دی او اهم په دې اړه دی چې را زمونږ په دې صوبه کې چې زمونږ کم انسټیټیوټ جوړ شوي دي وخت یې ډېرو شو خو ډېرو خلکو ته د هغې پته هم نه لګي چې یاره کم ځای څه دي. د هغې په حواله نننی پروګرام هم داسې دی چې یاره زه وایم چې ډېرو خلکو ته به کیدای شي چې داسې پته نه چې یاره زمونږ په دې صوبه کې او خاص کر په پېښور سنټر کې یو ډېر اعلی پلاسټک سرجري او برن سنټر هم جوړ شوی دی. نننی پروګرام چې کوم دی په دې اهم دی چې د هغې برن سنټر کم ډایرکټر صاحب دی هغه موږ سره ناست دی هغه سره به د هغې په حواله باندې خبرې اترې کوو او موږ سره ناست دی پروفیسر ډاکټر تحمید الله صاحب. زه ورته هرکلی وایم السلام علیکم سر. وعلیکم السلام مهرباني. تاسو ښه سر ټیک ټاک الحمدلله بالکل ښه. سر ډیره مننه ډیر مشکور یو چې تاسو خپل دومره قیمتي ټایم زمونږ دغه سټوډیو پورې راورسوه زمونږ دغه ډیر ګران قدرمن ملګري چې دی هغې سره تاسو ډیر مشکور یم چې تاسو موږ ته دا موقع راکړه ځکه چې دا یو داسې فورم دی چې موږ د پریونشن په باره کې د دې فورم نه خلکو ته آګاهي ورکولی شو. جی بالکل ډاکټر صاحب دا راته ووایي چې برن سنټر چې کوم په پېښور کې جوړ دی حیات آباد کې جوړ دی د دې په حواله چې شروع نه یو څو خبرې چې یاره دا کله نه سټارټ شو او دې کې څه قسمه علاج کیږي په دغه اړه باندې زموږ چې کوم ګران قدرمن ملګري دي هغوی ته چې خبره اتره وشي. د پېښور چې کوم برن سنټر دی نو په خیبر پښتونخوا کې د 2018 نه مخکې برن سنټر په پوره صوبه کې نو دا برنز اینډ پلاسټک سرجري سنټر چې دی دا په نومبر 2018 کې سټارټ شو او دا د دې صوبې ډومبې برنز اینډ پلاسټک سرجري سنټر و. په دې سنټر کې موږ سره اوس چې کوم دی نو 100 بیډز دي 120 په دې 120 بیډز کې 60 بیډز چې کوم دي هغه د پلاسټک اینډ ریکنسټرکټیو سرجري دپاره دي او 60 بیډز چې کوم دي نو هغه د برنز دپاره دي او په هغې کې موږ فردر تقسیم کړی دی چې څه پکې د زنانو دپاره دي د نارینهو دپاره دي او د ماشومانو دپاره دي. په دې اپریشن تھیټر کې موږ سره چې کوم ماډیولر اپریشن تھیټرز دي شپږ دا سپیشلایز اپریشن تھیټرز دي د سوځېدلي مریضانو دپاره چې کم زیات ضروري وي نو هغه په دې سنټر کې ړومبي ځل باندې دا موږ جوړ کړه او دې کې اوس هغه مریضان علاج کیږي. ډاکټر صاحب لکه د برنز مطلب چې کله وسوځي د باډي پارټس وغیرہ نو دې کې خو لکه د پرسنټیج مطابق وي که نه چې مطلب دومره پرسنټیج یا د جسم سوځېدلی یا دومره پرسنټیج نو آیا دې کې مطلب ټریټمنټ د دې چې هر څومره پرسنټیج د دې ټریټمنټ صحیح طریقې سره کیږي؟ دا ډیر د ټولو نه اهم سوال دی. هغې وجه دا ده چې د انسان وجود که موږ 100% والو نو په دې 100% کې که د 10% نه زیات وجود وسوځي نو د دې انسان د بچ کېدو امکانات ډیر کم شي او بیا که عمر ورسره ډیر زیات وي ایکسټریم آف ایجز چې دي که ډیر ماشوم وي او که ډیر زیات ضعیف العمر وي نو په دې کې بیا دا رسک نور هم زیات شي. که په دې کې انهیلیشنل برنز دا دي که په بند ځای کې په کوټه کې په کور کې دننه چې ته اور ولګي او په هغې کې څوک مریض پاتې شي ډېر وخت پورې نو هغه سره د هغه انهیلیشنل برنز چې وشي نو دا امکانات د مرګ نور هم زیات شي. نو څونه چې پرسنټیج د برنز زیاتېږي دغه شانتې ورسره د مارټیلیټي او ماربیډیټي د مرګ امکانات هغه ورسره سیوا کېږي. او زه عام طور باندې چې کومه خبره کوم هغه دا ده چې د برنز بهترین علاج دا دی چې د دې پریونشن وشي ځکه که یو انسان وسوځي او د هغه که بهترین علاج هم وشي او دی بچ شي د هغې نه نو د ده وجود هغه شانتې چرم نشي کېدی څنګه چې دی د حادثې نه مخکې نو هغه بیا مختلف نفسیاتی بیمارو سره مخ وي او د هغه علاج بیا د ریهیبلیټیشن فیز چې دی هغه د دې اکیوټ فیز د ټریټمنټ نه زیات سیوایي. تاسو خاص کر دغه پریونشن خبرو کړه ډاکټر صاحب نو آیا لکه دغه مونږ په کور
خپل کور کې امپلیمنٹ کولی شو کو سرکاري سطح باندې به دا کیږي امپلیمنٹ کیږي به د دې حل څه دی لکه حل دا دی چې موږ هر یو کار سرکار ته نشو پرېښودی زمونږ په حیثیت د دې معاشرې د یو وګړي هم څه ذمهواری دي چې هغه موږ ترسره کړو او په هغې کې زه دا وایم چې موږ له پکار دا دي چې عام څیزونه چې کوم موږ ګورو په هغې نه د حادثاتو ته موږ مخ کیږو د هغې پریونشن د ډېرو حادثاتو پریونشن هغې کې ممکن دی د مثال په طور باندې زمونږ په کورونو کې چې د واده خاده فنکشنز دي هغې کې موږ نکریزي او هغې کې دا شمع او دا پکې او خلکو پکې داسې جامې اچولي چې هغه فوراً بیا اورلی نو په کار دا دی چې دا موږ ایوایډ کړو په کار دا دی چې موږ د دې نه ډډه وکړو او دغه څیزونه په هغې کې استعمال نه کړو بیا چې کوم دویم دی نو هغه زموږ په کچن کې چې کوم زمونږ وړوکې غوندې کچن وي او هغې کې موږ چې کوم زنانه کار کوي دې کې اهم خبره دا ده چې کم مریضان راځي نو پای کې زیات تعداد د زنانو چې کم ډومېسټک برنز دي نو پای کې زیات زنانه او ځکه چې کچن کې هغې سره کار روزګار او مغې کوي وړوکې غوندې کچن وي پای کې سره ماشومان هم وي او زنانه چې دی هغه که یو غټه لوپټۍ یا څادرې په سر کړې وي او هغه که په کچن کې اوړي راوړي او د لوپټۍ یا د څادر یو پیس کې اور ونیو نو فوراً ټول وجود اور اغشتی شي نو یو خدا دی چې د ماشومانو داخله په کچن کې بند ده چې ماشومان کچن ته رانشي دویم دا دی چې په کور کې دننه په کچن کې خاص طور باندې د لوپټۍ یا د لوی څادر د اغشتو ضرورت نشته وړوکې غوندې سکاف دی والي خپل ویښته دې پې وتړي او خپل کار روزګار دې کوي نو دغه شانتې د دې حادثاتو امکان کیدی شي بل نن سبا د اوږدو لستوڼو ډېر رواج دی او هغه چې دی عام طور باندې زه دا اینم ینګسټر چې کوم دی هغه بالکل ټول تقریبا نن سبا یو رواج چې شروع شو نه کې بیا هر قسم خلک د هغې رواج مطابق خپل فیشن کوي نو فیشن ټیک د خلک په کار خو د خپل ځان پریونشن او د خپل ځان چې دی د هغې د انسان ځان زیات اهم دی په جای د دې سره سره موږ سره څه مریضان داسې راځي چې دا کیمیکل برنز سره راځي کیمیکل برنز چې کوم دی نو هغه خو زیاتر انډسټري کې کیږي خو نن سبا داسې کونز ملاویږي چې د خلک واده خاده کې په لاس باندې نکریزې لګوي نو هغې کې مختلف کیمیکلز وي او هغې سره ډېر برنز راځي نو د دغې نه دغه ایوایډ کول پکار دي د دې سره سره انډسټریز کې زموږ چې کم برنز کېږي نو هغې دپاره موږ لیبر ډپارټمنټ ته ډېر ځل دا ووایي چې یاره کم نوې انډکشن کېږي نو هغه لیبر چې کله تاسو انډکټ کې د هغې د ټریننګ دپاره څه سیشنز پکار دي چې هغې ته دا پته ولګي چې په دې انډسټري کې به کم کیمیکل زه هینډل کوم زه به د ځان خیال څنګه ساتم کم پروټیکشنټیو میئرز به زه عالم او د نور ګیر چاپېره خلکو چې کم ما سره دي د هغې به څنګه خیال ساتم نو په کار دا دی چې مونږ دغه څیزونو باندې زیات فوکس وکړو بالکل او ډاکټر صاحب د سوځېدو نه علاوه مطلب په دې بند سنټر کې چې مطلب څنګه د دې نیم دی بنز اینڈ پلاسټک سرجری سنټر نو د دې نه علاوه نور دی کې کم تاسو مطلب سرجریز وغیرہ کوي پلاسټک سرجری کې بنیادی طور باندې 15 سب سپیشلیټیز دي یو خو پکې برنز شو چې دا ډېر لوی زیات سیګمنټ دی د پلاسټک سرجری دویم په دې کې د پلاسټک سرجری په ذمه هغه کارونه دي چې کم ماشومان د پیدایشي نقایصو سره پیدا شي نو د هغې علاج معالجه چې دی هغه د پلاسټک سرجن ذمهواري ده د مثال په طور باندې کلفټ لپ او پیلټ هغه ماشومان چې د پیدایشي طور باندې شونډې کټ وي یا تالو کټ وي هغه ماشومانو علاج چې دی هغه په پلاسټک سرجري کې کیږي او د دې نه علاوه چې کم نور پیدایشي امراض دي د هغې علاج په پلاسټک سرجري کې کیږي تاسو به کتلي د بعضې خلکو ګوتې انخطې وي سنډکټمي وي د خپو ګوتې د لاسونو ګوتې دغه شانتې په پوزه کې یا په غوږونو کې څه پرابلم وي غوږې مایکروشیا نو دا ټول علاجونه چې کم دی دا په پلاسټک سرجري کې کیږي کلفټ لپ او پیلټ چې دی دې باره کې زه فردر دا خبره کول غواړم چې په دنیا کې تقریبا 1400 ماشومان پیدا شي نو په هغې کې یو ماشوم ته کلفټ لپ او پیلټ لازمي وي په 1400 ماشومانو کې یو ماشوم ته په پاکستان کې چې 1500 پیدا شي نو په هغې کې یو دی لکه دلته ډېر زیات کام دا ریشو ولې دلته د پاکستان کې وجه دا ده چې دلته فیملی میریجز کزن میریجز ډېر زیات دي جی پلار مور چې دی هغه هم کزن وي بیا هغې چې کوم ودونه کوي هغه هم کزن وي نو اوس چې کوم موږ له داسې ماشومان راشي چې کلفټ لپ یا پیلټ سره وي نو موږ ورته ډومبې خواست دا کوو چې دې ماشوم له واده کوی نو د فیملي نه بهر وکړي
دویمه چې کومه شعبه د پلاستیک سرجري زیاته اهم ده هغه د مایکروواسکولر سرجري. او مایکروواسکولر دا ده چې تاسو د یو ځای نه غوښه والی او د جسم چې کوم ځای کې پکار ده که د کینسر په وجه باندې هغه ځای متاثره شوي وي یا د حادثې په ذریعه باندې متاثره شوي وي هغه غوښه تاسو د مایکروواسکولر سرجري په ذریعه باندې بل ځای باندې لګولی شي. بله چې کومه شعبه ده هغه د لاسونو سرجري ده، د لاس سرجري ده، هینډ سرجري چې کومه هینډ ټراما کیږي هغې چونکې دی کې پلی دي او دا فنکشنل یو یونټ دی د دې سرجري یو سپیشلایز فیلډ دی چې هغه د پلاستیک سرجري کې راځي. د هغې سرجري په پلاستیک سرجن ټریننګ کې شاملي. او اخري شعبه چې د ټولو نه زیاته مشهوره ده په ټوله دنیا کې او په پاکستان کې هم هغه د استاتیک سرجري د وجود د ښکلا دپاره چې کومه سرجري کیږي نو هغه هم په پلاستیک سرجري کې شمار ده. زمونږ دلته بدقسمتي دا ده چې څونه پلاستیک سرجن ټرین شي نو هغې کې صرف یو 10% یا 60% چې دی هغه د ریکنسټرکشن برنز کنجنټل دې ته پاتې شي، باقي د 80% چې دی هغه د استاتیکس ته لاړ شي. صحیح. زیاتر خلک چې دی هغه یا خو ویښته لګوي یا بوټاکس او فیلرز دي او هغې کې خپل وخت لګوي. او زما خیال دی د هغې یو وجه دا هم کیدی شي چې په هغې کې چونکې دا خو کمرشل وخت دی چې کم ځای کې پیسې ټکې ډېري نو خلک هغه طرف ته زیات ځي. بالکل. د یو برنز والا پیشنټ هغه سره نه پیسې وي، هغه غریب سړی دی، هغه راغلی دی. د هیډ اینډ نیک کینسر والا چې کم مریض دی هغه سره پیسې ټکې او بل که هغه سرجري کوي نو هغې د مجبورۍ د خاطره کوي. هغه مجبوري ده، مجبورۍ دپاره راغلی دی. زما په خیال اوس زمونږ خوش قسمتي دا ده چې دا صحت سهولت کارت چې کله متعارف شو نو زما په خیال دی کې ډېر مریضانو ته هغه سهولتونه د علاج ملو شو چې کم مخکې هغې ته دومره نو ملو. صحیح. نو دغه یو څو دا ډاکټر صاحب دا تاسو دغه خبرو که خاص کر چې دا 10% د دې طرف ته راشي. زه وینم ستاسو په هسپتال کې څو ځله درغلم چې کم مریضان سوځېدلي وي او هغې پټی له راشي هغې ډېر زیات ویټ کوي او د سټاپ کمې ما ته ښکاري چې د سټاپ کمې دی. آیا دا خبره ټیک ده او آیا حکومت له پکار نه دی چې دا سټاپ زیات کړي ځکه چې یو سړی سوځېدلي یو خو هغه تکلیف کړي دویم هغه انتظار نشي کولی په هسپتال کې او دریم هغه ته که په ټایم باندې دا پټی او دا سیزونه نه کیږي نو هغه هم مناسب نه ده. تاسو څه وایئ؟ زورور به تاسو په دنیا کې په ژوند کې ډېر لیدلي خو د پښتنو نه زیات زورور خلک نشته. جی. کله چې یو اداره جوړیږي نو د هغې دپاره چې کم سټاف وي هغه د هغې مطابق برتی شي او بیا د وخت سره هغې کې نور ضرورت وي نو هغې کې بیا خلک نور زیاتې والی راوستی شي. زمونږ خلک چې دی نو دا چې کم د انتظار خبره تاسو کوئ د یو ډریسنګ باندې کم از کم د ګنټې نه زیات ټایم لګي. او جی تاسو مریض له ټایم ورکړي چې بھئی 10:30 بجې ته راورسه دی به سهار 8 بجې راغلی بیا د سره انتظار نه کوي. زه خو چې سهار 8 بجې راغلی تا ته ټایم میلاو شوی 10:30 بجې په کار چې 10:30 بجې راغلی وي او هغه ټایم باندې به ستا نمبر راغلی وي او ستا ډریسنګ به کولو شوی وي. دویمه خبره دا ده چې کوم اکیوټ برنز راشي یو مریض چې د یو کلي نه راشي هغه سره نیم کلي راغلی اوس هغه نیم کلي چې دی هغه هسپتال کې به تاسو چېرته ځای کوئ. موږ ورسره په دې ریکویسټونو ورته ستړي شو چې دا مریضان سوځېدلي دي ټول لغړ پراته دي او دې کې د انفیکشن او د سوزش ډیر زیات امکان دی او په کار دا ده چې ایون ډاکټر یا نرس چې هلته ځي نو هغه پراپر اټایر وي د هغې هغه کپړې چې دی د اپریشن تھیټر جامې وي ماسک یې اچولی وي کیپ یې په سر کړي وي خپل د هغې پراپر شوز یې اچولی وي او بیا هغه مریض له ځي. زمونږ مریضان چې دی هغې له پوره کلي تپوس له راغلي هغه پوره کلي چې دی هغه راولي مریض سره یې ودرئ. اوس خو نوی رواج دا دی چې خلک سلفیان هم جوړل شروع کړي. اوس دی کې د مریض چې کوم رشته دار دي دا د هغې ریسپانسبیلیټي ده چې خپلو رشته دارانو ته خپلو خپلوانو ته تپوس کوونکو ته دا ووایي چې بلې دا مریض سیریس دی تاسو مهرباني وکړئ که بهر راځئ موږ سره بهر ډېر لوی ځای دی هغې د ناستې دپاره ځای شته د هغې د کېناستو دپاره ځای شته په کار چې بهر کښېني دعا ورته وکړي څه هیلپ ورسره کولی شي هغه دې وکړي او لاړ دي شي. بله انټرسټینګ خبره هغه خبره دا ده چې تپوس له خلک ډېر راځي خو که تاسو دا ووایي چې یاره زما یو بوتل وینه په کار د دې مریض له بیا څوک هم نشته بیا څوک هم نشته. دا خبره صحیح ده. دا ټیک وایي. او بالکل زمونږ اصل کې ډاکټر صاحب ستاسو دې خبرې سره زه خپله باندې اتفاق کوم
چې څومره زموږ مینوال دي دا وخت کې زموږ د خپرونه ګوري نو هغوی ته هم زه سپیشلی دا ریکویسټ کوم چې داسې قسم کیسز راشي نو پکار ده چې هغوی د پیشنټ سره زیات ډاکټر ته نه ځي یو خو دې سره مطلب ډاکټر هغه رنګې توجه هم نشي ورکولی ځکه چې په هغه باندې الریډي دومره کسان ودرېږي چې هغه پیشنټ اټین کړي او که نه د هغې هغه خبرې ووري یا هغې مطلب د هغې چې کوم ریسپانسبیلیټي وي هغه برابر کړي نو پکار ده چې تاسو د پیشنټ سره هاسپټل ته صرف یو کس د هیلپ دپاره خامخا تګ وي چې یاره د هغې ملګري وي ځکه چې دې سره مختلف قسم جراثیم لګي مختلف قسم هغې ته بیا د یوې بیمارۍ د ختمولو په ځای باندې هغې ته بیا نورې بیمارۍ ولاړېږي نو بهتره دا ده چې مطلب تاسو صرف پیشنټ سره یو کس دی او هغه صحیح ټریټمنټ صحیح ډاکټر هغه وکړي شي نو کم از کم دې کې ستاسو فایده زیاته ده او بل ډاکټر صاحب څنګه چې لطیف خبرو که چې مطلب د رش او د ویټینګ خبرې نو داسې پیشنټ وي چې هغې ته تکلیف زیات وي مطلب تاسو د اکیوټ برننګ خبرو که چې مطلب اچانک هغې راشي خو چې کم لکه فرض که مخکې پیشنټ وي هغې ته تکلیف زیات وي نو آیا داسې تاسو یا ستاسو ډاکټرس چې دي نو هغې ته تاسو داسې هدایات ورکړي چې مطلب د دې د تکلیف مخکې نه کور کې یا کیور کې یا د هغې ټریټمنټ وکړي نو هغه دې مخکې کولی شي د هغې ډپارټمنټ ټوټلی جدا دی په برنز اینڈ پلاسټک سرجری سینټر کې چې کوم مریضان راځي هغه 3 قسمه مریضان دي یو هغه مریض دی چې په هغه ایمرجنسي کې راغی جی برنز ایمرجنسي بالکل ځان له ډپارټمنټ دی به نیغ ځي هلته خپل ډپارټمنټ ته او د چې کوم کاغذونه دي هلته جوړیږي هلته به فورن ډاکټر ګوري او چې کوم د ریسسیټیشن دی هغه به هلته کیږي او فورن به ایډمټ کیږي صحیح دویم چې دی نو ټراما ده د ټراما ځان له ډپارټمنټ دی هلته خپل ډاکټران ناست دي چې مریض راورسي نو فورن به ټراما ته ځي او هغه به هلته ټریټ شي صحیح دریم مریض هغه دی چې هغه سوځېدلی و یو ځل ټریټمنټ ملاو شوی دی کور ته تللی دی واپس پټۍ دپاره راغلی دی دته خپل سپیسیفک ټایم ملاو دی چې په دې ټایم باندې به ته ځان را رسوي او په دغه خپل ټایم عام طور باندې چې کوم د ټول نه لوی زموږ دپاره دردسر هغه دی چې مریض ته تا دا ویلي چې ته چې دلته راورسې 10 بجې نو خوراک څښاک به بند کړي مریض چې راورسي وي موږ په د شپې نه بند کړی دی اوس د شپې نه چې تا خوراک بند کړی دی دا مریض تا ډي هایډریټ کړ د دومره د ګرمۍ موسم دی تا په د شپې نه خوراک ولې بندو ډاکټر تا ته ویلی دی چې سهار 10 بجې دلته راورسې نو خوراک پې بند کا نن په او پی ډي کې ایون یو ایجوکیټډ جینۍ ده د هغې د لاس سرجري شوی وه او هغه چې دی بالکل څښا په څښاو بهی دا تا ولې نه دی صفا کړی وایي چې ما ته په کور کې نیا وی چې دا به اینځې نه اوبه به ورته نه ښایې نو ما مونږ خو درته ویلي چې دا به اینځي او تا ته چې ډاکټر څه هدایت درکړي ته به هغې مونږ خو دا دی چې مونږ په خپله ډاکټري خپله زیاته کړو بیا ته ما ته بالکل دا خبره ستاسو صحیح ده ستا نیا ډاکټره ده وایي نه حکمت یې کړی دی وایي نه هومیوپیت ده وایي نه نو ما یې ته زورور چې د ډاکټر خبره نه منې د نیا خبره منې او دا زخم دې څښا دی بالکل ستاسو دا خبره بالکل ټیک ده لکه داسې پیشنټ زموږ هم کلینیک ته راشي چې هغې یاره ما ته فلاني دا خبره کړې وه چې ته داسې مه کوه نو هغې سره د هغه زخم یا د هغه تکلیف نور هم سیوا شي بل ډاکټر صاحب یو تپوس دا کول هم د لایپوسکشن چې کوم مطلب ټریټمنټ کېږي نو دا هم ستاسو دې سنټر کې کېږي ما خو چې څنګه ووایي چې د پلاسټک سرجري چې کوم اسټاټک والا پورشن دی نو هغه هم په پلاسټک سرجري کې موږ دلته برنز اینډ پلاسټک سرجري کې کوو او په اسټاټکس کې چې دی نو دا د ټول نه کامن او د ټول نه مشهور او د دې ساید افیکټس وغیره مطلب پیشنټ ته وی که نه لایپوسکشن چې کوم دی د هغې خو ډیفینیټلی جرنل انستیزیا کې دا پروسیجر کیږي اوس کوم چې د جرنل انستیزیا کمپلیکیشن دی یا به د دیم وي او خدا دې چې کوم وخت کې ضرورت پیښ شي نو هغه ډېر ښه ریزلټس دي د هغې زموږ په سینټر کې ریګولر کیږي دا ابډامینوپلاسټیز ریګولر کیږي د خېټې د کمولو دپاره د مخ دپاره بلیفلوپلاسټیز راینوپلاسټیز د پوزې دپاره د شونډو دپاره بالکل څونه چې اسټاټک پروسیجرز دي ریګولر کیږي خو زموږ خپل یو پرایورټي لیست دی په برنز اینډ پلاسټک کې هغه دا دی چې کم ریکنسټرکټیو سرجري ده که هغه سوځېدلی مریض دی که هغه پیدایشي نقص سره پیدا شوی ماشوم دی د هغه حق زیات دی دا اسټاټک والا مریضان مونږ انټرټین کوو صرف په یو وجه باندې د هغې وجه دا ده چې دا چونکې ټیچنګ هسپتال دی په دې کې موږ سره ټرینیز وي هغې د خپل ټریننګ نه تېرېږي نو د هغې د ټریننګ چونکې د هغې په کورس کې شاملي ده او د هغې کریکولم کې شاملي نو هغه موږ یو خپل خاص ریشو ده چې دا مریضان موږ تاریخ ورکو د اپریشن دپاره وغیره وغواړو زموږ پرایورټي چې دی نو هغه برنز دی او هغه دغه د ریکنسټرکټیو جی ډاکټر صاحب تاسو دغه خبر وکړه د پلاسټک سرجري
چې کوم زموږ عام ولس دی ډېر زیات په دې نه پوهېږي چې دا پلاسټیک سرجري څه دي. بعضې خلک وایي دا داسې کوي داسې کوي، خو تاسو چې کومه پلاسټیک سرجري کوئ آیا په دې کې دا شامل دي؟ ډېر خلک دا وایي یاره زما پوزه کږه، څوک وایي یاره د غوږ کې مې کار دی، څوک وایي دا زنه مې داسې وه، څوک وایي یاره که د مخ دغه اننګي مې لږ غټ شي که نه. اصل کې ما لطیف هم وایي، موږ وایي چې موږ سر د ما ته وختي ووایي چې پلاسټیک سرجري د دې ځای وکړو. نو ما وایي چې یاره آیا دا ټول څیزونه په دې کې کور کېږي؟ او ډېر خلک دا وایي لکه اوس خاص کر په اکټرانو پورې دا مشهوره ده، یاره فلانه اکټر چې کوم دی د ځان پلاسټیک سر. ایون دا خبره به میډم نور جهان پورې ډېره مشهوره وه چې هغه خپله پلاسټیک سرجري کوي. په دې باندې لږ رڼا واچوي چې یاره دا څه قسمه پلاسټیک سرجري ده، او دا آیا دې وخت کې موږ مشرانې ښځې هم ګوري هغې وایي چې یاره موږ دې واپس لږ ایج والو کم شي که نه، نو ممکنه ده داسې؟ ډیفینیټلی بالکل ونه ده. پلاسټیک سرجري چې دی نو اسټاټیک پروسیجرز موږ ریګولر کوو دلته، او هغې دپاره چې دی نو فیس لفټ موږ ریګولر یو پروسیجر دی، لایپوسکشن ریګولر پروسیجر دی، بلیفروپلاسټي د سترګو دپاره، د پوزې دپاره. اوس د هغې نه لږ زیات آسان څیزونه هم راغلي دي چې لکه هغې کې زیات ایکسټینسیو سرجري نه غواړي، مینیمل انویزیو سرجري وي، په هغې کې تھریډز دي، بوټاکس دي، فیلرز دي، لایپوفیلنګ دی، نو کافي څیزونه دي. صحیح. او څنګه چې لطیف خبر وکړه چې مطلب دا تاسو د سترګو خبره ورکړئ، د سترګو سرجري مطلب څنګه تاسو کوئ؟ سترګو کې څه مطلب ترتیب ورکې برابروئ؟ د عمر چې کوم اثرات دي نو هغه د انسان په پوره مخ باندې رینکلز مطلب پوره مخ باندې راځي، او د کوم د سترګو زموږ اپر آیلیډ، د اپر آیلیډ ته پښتو کې څه وایو؟ د روزو نه بره روزې نه لاندې، دا چې اپر آیلیډ لکه کوم زموږ ډومبې پاسنۍ دغه دی، لاندې چې کوم لیډ دی لوور آیلیډ، دې کې د عمر سره سره فرق راشي، او هغه فرق چې کوم دی نو بیا ډیفینیټلی مطلب هغه بیا ختموي، هغه ایج چې کوم هغې اثرات دي هغه ختم شي. او که هغه رینکلز او سرین هغې دپاره بوټاکس هم لګېدی شي، د هغې سره چې دی نو که فیس لفټ پکار وي فیس لفټ هم ورسره کولی شي. نو مختلف پروسیجر چې دی هغه سره تاسو کمباین کولی شي. صحیح صحیح. دا دې ته سترغلي وایي که نه؟ دا سترغلي تاسو کوم یادو؟ زموږ مسله دا ده چې یو خو موږ نه پښتو پوره راځي، او نه راله انګریزي پوره راځي، او نه راله اردو پوره راځي، خو بس دغه اپر آیلیډ اوس خبر نه یم چې دی که په پښتو کې څه وایي. اوس زموږ هغه پروفیسر ملګری چې کوم دی د پښتو د انګریزي پروفیسر دی، خو پښتو سره ډېره مینه ده. ستاسو اینکر هم دی ګلزار ډاکټر ګلزار صاحب، نو که هغه وایي هغه به راته ویلي و چې یاره اپر آیلیډ او لوور آیلیډ ته خلک څه وایي. صحیح. ډاکټر صاحب دا هم موږ لږ ښایست باره کې لاړو، خو دا بنز والا مطلب دا سوځېدلې چې کله مطلب وسوځي که نه، نو د دې تاسو مطلب د دې ټایمینګ څومره ورکوئ، د دې د ټریټمنټ چې څومره ټایم کې دا کور کېږي، یا هغه په میډیسن کور کوئ که نه مطلب سرجري والا په هغه ډیپینډ کوي په دې باندې. شروع کې موږ خبره کړې وه ایکسټینټ اف برن باندې، چېرې دا څونه وجود حصه څونه سوځېدلې ده، د هغې مطابق بیا د هغې موږ کیټګریز جوړ کړي دي چې د ده به څه ټریټمنټ کېږي. دویم چې کوم دی نو بیا د هغې ډیپت دی چې د دې ډیپت څونه دی. که فرض که دا سوپرفیشیل برنز دي نو هغه په 2 هفتو کې په خپله ټریټ شي، د هغې چې کوم ټریټمنټ دی میډیسن په دغه باندې هغه ورته میلاو شي او هغه پیشنټ ټریټ شي. که فرض که دا ډیپ ډرمل برنز دي یا فل تکنس برنز دي، نه به ډیفینیټلی لرې کول غواړي او په هغې باندې به سرمن لګول غواړي. هغه سرمن چې دی هغه به د دې انسان د وجود د بل ځای نه اخیستل هغه به میش کېږي، پروسس کېږي به، او په دغه زخم به یې لګو، او هغه به 5 ورځو کې 7 ورځو کې به هغه جوړ شي. خو بیا د دې نه پس چې کله زخمونه جوړ شي نو د سیکنډ سټیج چې کوم د علاج دی هغه دی ریهیبلیټیشن، ځکه چې کوم دا سکارز دي او کنټراکچرز دي نو دا به ډیفینیټلی د وخت سره سره راځي، او دا مریض به تاسو سره په کنټیکټ کې وي، دی به خپل علاج دپاره فالو اپ کې وي، او دغه علاج به د جاری وي. عام طور باندې د دې مریضانو چې 10% سوځېدلي وي یا 60% سوځېدلي وي نو د علاج 3 کالو پورې 4 کالو پورې روان وي. په دنیا کې د ټولو نه ګران علاج چې دی هغه د سوځېدلي مریض دی، دغه په یو ډریسنګ باندې د 40,000 روپو نه تر 50,000 روپو پورې لګي. بیا هغه مریضان چې هغه فل تکنس برنز وي او هغې ته د البیومن ضرورت وي نو د البیومن د 100 ml چې کوم باټل دی هغه په 40,000 روپۍ دی. دغه 40,000 روپو والا چې کوم باټل دی دا ورته دروازې 2 لګي. تاسو ووایئ چې څونه خلک به دا وي چې هغه به دا افورډ کولی شي.
برنز اینڈ پلاسټک سرجری سنټر دا فری پرووایډ کوي دا دې ته فري اف کاست ورکوي او دا ډاکټر په صاحب دې دې صحت کې کارت کې که اسې برن سنټر برن سنټر کې دا ټوټل فری دی مطلب دا ورکې فري هغې ته لګي چې کوم چاته پیشنټ وي ضرورت وي. بل ډاکټر صاحب داسې پیشنټ چې مطلب هغې ډسچارج شي نو هغې ته دا ټریټمنټ چې کوم روان وي نو هغه د هغې ته ټایم مطابق چینج کیږي به بیا ورته که نه هغه به د هغې دا څنګه تاسو د ټایم ډیوریشن خبره وکړه که نه هغې مطابق پورته بل دې کې د ایج څومره ډفرنس دی مطلب اوس ماشوم دی یا داسې لږ میډ ایج والا دی یا مشر دی دې کې ایج څه ډفرنس شته په سوځېدو کې د دې حادثاتو کې چې لکه مطلب دا څومره ټایم کې ریکور کیږي ریکوري دا ریکورینګ کې ریکوري دا دی چې څونه ځوان سړی هغه زیات زر ریکور شي چې ډیر ضعیف العمر هغه کې ریکوري ټایم لري چې ډیر ماشومي په هغه کې ریکوري ټایم لري د ماشوم پای کې ټایم لري ماشومان کې ټایم لري او ډیر ضعیف العمر چې پای کې ټایم لري دا ډاکټر صاحب دې کې یو بل څنګه چې مونږه پیونکاری کوو یا د ګردې یا د دغه کنه داسې په پلاسټیک سرجري چې دا تاسو کم کوی څوک سوځېدلی وي په هغې کې د بل انسان څه تاسو هغې سره دغه کوی چې اوس لکه ضرورت شي اوس د هغه خپله اوس تاسو وایي چې د هغه خپله سرمن نشته او هغه ته ضرورت دی نو آیا هغه له بل څوک ورکولی شي که نه داسې څه پکې نشته داسې ممکن نه ده او دا شکر دی چې نشته دا ممکن نه ده ځکه چې بیا دا یو کمرشل بازار بو څنګه چې ګردې خرڅېږي داسې به بیا د انسان سرمن هم خرڅېده دا ټیک خبره بالکل بیا به یو هم نه کور کېده ځکه چې دومره لکه څوک ریسک نه اخلي نه دا پاسبل چا دپاره او دی کې جي چې کم زمونږ سوځېدلي ملګري وسوځي او د هغې او د هغې ته آرټیفیشل څه کیدی شي لکه آرټیفیشل سکن اویلیبل دی دنیا کې خلک هغه استعمالي لګیا دی د انټیګرا په نوم باندې ملاویږي خو دومره زیات ایکسپنسیو دی چې 30 by 15 چې کوم سایز دی د هغې تقریبا په پاکستانو روپو کې څه د 9 لک روپو پورې قیمت دی او 7 لک روپۍ د دومره سرمنه 7 لک آرټیفیشل سکن چې دی هغه به تاسو څنګه مطلب غریب کس خو یې نشي افورډ کولی غریب ملک هم نشي افورډ کولی دا ایسډ برن چې کوم دی د دې کې کم یو دغه زیات دی چې ایسډ برنز چې کوم دی نو دا خو زه وایم چې جینډر سپیسیفک او ریجنل سپیسیفک یو کرایم دی خدا د خدای پاک ډیر لوی فضل دی چې زمونږ په خیبر پختونخوا کې دا ډیر کم دی پنجاب طرف ته او سند طرف ته دا و پخوا اوس هم کیدی شي وي خو اوس د دې باره کې چونکې باقاعده قانون سازي وشوه او د هغې دپاره خپل سزا ده نو دغه ریشو هغې سره کم شوه ایسډ برنز دا دی چې ایسډ په هر ځای کې اویلیبل دی بازار کې کلو ملاویږي که څوک علي نو څه پابندي پې نشته هغه اغشتی شي او ډیر په اسانه باندې په چا باندې اچولی هم شي او د هغه پوره ژوند ورسره تباه کیدی شي نو خدا شکر دی چې زموږ په صوبه کې دا ډیر کم دی د هغې بیا چونکې دا کیمیکل برنز کې راځي نو د هغې ځان له نقصانات دي د هغې ځان له علاج دی سر ایسډ کې او فلیم کې دې دواړو کې څه فرق دی دواړو برنز کې ایسډ چې دی دا کیمیکل دی دا چې په وجود باندې ولګي دیم سوځول کوي جی او د سوځولو میکانیزم جدا دی او فلیم چې کوم دی د هغه د سوځولو میکانیزم جدا دی نو کیمیکل برنز چې دی هغه په نقصان کې د فلیم برنز نه زیات خطرناک دی د فلیم برنز نه زیات خطرناک تاسو ته سر په هاسپټل کې د میاشتې چې کم پرسنټیج دی د سوځېدلو پای کې زیات کم قسم خلک راځي او د هغې مطلب دا دی د سوځېدو هغه وجوهات څه وي چې هغه د خلکو ته پته ولګي چې د هغې څیز نه ځان بچ کړي موږ سره عام طور باندې دروازې د 8 نه تر 10 پورې مریضان راځي بیا په یخنۍ کې دا تعداد ډیر زیات شي دا تقریبا بیا 20 25 50 ته ورسي بلکې داسې وخت راشي چې موږ سره په برن سنټر کې د ایډمیشن دپاره ځای نه ځکه چې دا واحد سنټر دی د برنز اینډ پلاسټک په پوره صوبه کې نو که یو مریض په چترال کې وسوځېده هغه هم دې سنټر ته راځي او که په وزیرستان کې وسوځېده نو هم دې سنټر ته راځي بل دا دی چې کوم زموږ پیریفرل هاسپټلز دي نو هلته بیا چې پته ولګي چې دا خو سوځېدلی دی نو څوک یې ګوري نه هغه به صرف دا ولیکي چې دا د پیښور برنز اینډ پلاسټک ته ورسوی اوس هغې کې پرابلم سي هغې کې پرابلم دا دی چې دا مریض را روان شو د میرانشاه نه سهار 8 بجې پیښور ته راورسېده د شپې 11 بجې دلته چې راغی په هسپتال کې کټ نشته ډیفینیټلی د مریض دپاره یو لوی ډس اپوینټمنټ دی د هغې دپاره موږ بار بار دا ریکویسټ کوو چې کوم زموږ پیریفرل هاسپټلز دي په هر ځای کې چې کوم ځای کې جنرل سرجنز موجود دي کار کوي موږ دا یو ریکویسټ لیږلی و
پروینشل هیلث ډپارټمنټ ته چې مونږه دغه پیریفرل هاسپټل کې سرجنز ټرین کو چې کوم د اکیوټ برنز راځي نو 10% 15% برنز دی الته ټریټ کوي چې کوم سپیشلایزډ برنز دي چې د هغې دپاره د آی سی یو کیر ضرورت دی یا د پلاسټک سرجن د کیر ضرورت دی نو هغه دی بیا دلته رالیږي نو یو خو په برن سینټر باندې به برډن هم کم شي دویم چې دی نو دغه پیشنټ کیر د هغې کیر به هم ښه شي یو طرف ته تاسو سره 10 مریضان دي بل طرف ته تاسو سره 100 مریضان دي ډیفینیټلی د هغې لیول اف کیر باندې به ډیفینیټلی فرق پوزي یو خو په هغې باندې موږ کار کوو تاسو خاص کر لکه د یو هسپتال خبره وکړه نو دا یو هسپتال خو د ټولې صوبې دپاره ډېر وړوکی دی او کم دی او د دې ضرورت نه پوره کوي آیا دا ممکنه ده چې یو 2 هسپتاله نور چې یو مثلا په ډی خان کې جوړ شو डी आई खान کې چې کوم مفتی محمود میموریل هسپتال دی پای کې برنز اینڈ پلاسټک سرجری سنټر شروع شو آی کې 2 پلاسټک سرجنز چې کوم موږ سره ټرین شي هغه دواړه هلته ایز ا اسسټنټ پروفیسر هغې انډکټ کړه هغې خپل کار شروع کو دغه شانتې په بنو کې چې کوم دی نو موږ اوس کوشش کوو چې هلته برنز اینڈ پلاسټک سرجری سنټر شروع شي په مردان کې خو هغې کې زما خیال چې فلحال څوک نشته په سوات کې شته سوات کې چې دی مټه کې جوړ شو مټه کې برن سنټر جوړ شو او په دې کې اوس دا دی چې اوس د مټ چې کوم برن سنټر دی تاسو څه وایئ چې هغه تاسو خبره کړې وه چې یاره دا سنټر یې د نورې زیاتې شي په ټوله دنیا کې خلک برن سنټر یې لګیا دی بندېږي په کینیډا کې لګیا دی هغې بندوي وجه څه ده لیجسلیشن پریونټیو کمپین هغه خلک په دې باندې ایجوکیټ کړي چې بھئی د دې حادثو نه به ځان څنګه بچ کوئ لیجسلیشن دا دی چې بھئی د منګه یو د تیر حکومت کې منګه دا ریکویسٹ کړیو چې یو خیبر پختونخوا برنز اینڈ ایکسیډنٹ پریونشن اتھارټي د جوړ شي دا غي فائدہ بدای کچرته د سپورتس والا ایونت دی نو تاسو به هغه ادارې نه پرمیشن لې چې دلته د اور لګېدو یا د حادثاتو کم امکانات کې دي شي او دا غي پریونشن منګه څنګه کولی شو نو که دغه اداره جوړ شوه نو په دې کې به دا برنز او د نور حادثات هم کم شي او د شروع کې څنګه موږ خبره کړې وه چې د برنز بهترین علاج دا دی چې موږ د دې پریونشن وکړو او د دې پریونشن دپاره موږ اوس په دې اګست په میاشت کې زموږ خیال دا و چې دا به موږ په جولای کې کوو خو جولای کې چونکې اسکولونه کالجونه یونیورسټۍ بندې دي نو موږ دا لږ غوندې وروسته کړو چې د اګست په میاشت کې کله دا کالجونه یونیورسټۍ کلاو شي نو د برنز پریونشن دپاره موږ به 2 ورځې یو سمپوزیم کوو په پوسټ ګریجویټ میډیکل انسټیټیوټ حیات آباد کې په دې کې به نه صرف دا چې په ډومبۍ ورځ باندې به ډاکټران راغواړو هغه د پیریفري چې کوم ډاکټران دي هغه به پکې انوایټ کوو پیډیاټک سرجنز چې کوم دي هغه به راغواړو پلاسټک سرجن چې کوم کار کوي جنرل سرجن چې کوم کار کوي هغه ټول به راغواړو داسې نرسنګ سټاف چې کوم دی هغې ته به انویټیشن ورکوو او په 2 ورځ باندې بیا د یونیورسټو د کالجونو استادان او د هغې شاګردان هغې به راغواړو دغه شانتې یو پبلک اویرنس سیشن وکړو او ډیفینیټلی موږ به د ټلویزیون نه خاص طور باندې د پاکستان ټلویزیون ته به دا ریکویسټ کوو چې دې ته کوریج میلاو شي هغې وجه دا ده چې دغه د ټلویزیون خبره د ریډیو خبره د اخبار خبره ډېرو ځایونو ته بیا رسي او اوس خو چونکې سوشل میډیا والا ده نو هغه واړه کلیپس چې دی هغه دومره افیکټیو وي خلکو ته ورسي خلک یې وګوري چې د هغې سره د هغې ښې ګډه کیدی شي بالکل اصل کې دا دی چې ډاکټر صاحب اویرنس کله راشي نو کم از کم دا دی چې د پریونشن د علاج نه زیات بهتره دی ځکه چې وروسته هغه تکلیف او د هغې سره ستونزې بیا نور هم سیوا کېږي ستاسو ډېره زیاته مننه چې دومره ټایم نادیه د ډاکټر صاحب یو خو دا دی چې تاسو کومه خبره وکړه هغې دپاره پاکستان ټلویزیون هم دا فورم تاسو ته د هغې سره موږ سره ریډیو دی او هغې دپاره صحت پروګرام تاسو ته الریډي پته ده چې تاسو راځئ کلم چې تاسو وایئ هغې کې هم تاسو له کوریج درکو شو او دویم زما دا تجویز دی تاسو دغه اویرنس باره کې چې څومره 1122 دي په ټول ډسټرکټ کې د هغې 2 ممبرز د هر ډسټرکټ نه تاسو راوغواړئ دغه دپاره چې کوم تاسو سیمینار کوئ هغې کې دغه ټرین کې هغې نو هغه بیا فردر هغې سکولونه کالجونه د خپل ډسټرکټ چې کوم دي هغې ځي هغه فرسټ ایډ ښیي نو په هغې کې به د دغې د نهم او د 10 جماعت چې کوم نصاب دی هغې کې موږ 2 چیپټرز شاملول غواړو په برنز پریونشن باندې چې دغه شانتې دا 9 10 والا ماشومان په دې باندې خبري بالکل ډېره مننه ستاسو د وخت راکولو او دومره زیات معلوماتي خبرې زموږ تر مینوالو سره شیر کولو ستاسو ډېره مننه مینوالو زموږ او ستاسو ملګرتیا هم تر دې دمه پورې وه
او یقینا چې تاسو به ډاکټر صاحب د خبرو نه ډېر څه ترلاسه کړي چې پریونشن څومره ډېر زیات ضروري دی مطلب احتیاط زیات بهتره دی نو کوشش وکړئ چې د داسې قسم حادثاتو نه تاسو په احتیاط سره ځان بچو ساتئ ډېره مننه خوشحاله اوسئ د خپل ځان د خپل چاپېریال ډېر خیال ساتئ ما او لطیف لرا کې اجازت د الله په امان